خو زما ژوند دی لیلا دیوې ما داسې وجلي دي بالله ما وې زه چې دواړه درومو دې کلي دیوې ما د پښتنې پیدې رودلي او ما وې ولې ته زما په خوږو نه یې دیوې زه دې کړمه څه ته زما څه یې او ما وې څوک دی چې ته یې وژنې په فراق دیوې نوم راته وانخلې د اشتیاق ما وې کله به راکې د مینې غاړه دا خفه شوه رانه پاڅېدله لاړه ای اشتیاقه چې وي ډکه د پښتو مینه خوند کوي د داسې فرښتو جی ارشاد ما د خپل لاسه په زړه خپله ستم کړی دی ما د خپل لاسه په زړه خپله ستم کړی دی جاړم خو به خود د کاڼي بوت مې صنم کړی دی او زه یم چې زه ستا دپاره بیل شومه د خپلو نه ته یې چې محفل دې د پردوم ګرم کړی دی او ما دا ستا د ننګ نه پښتو وکړه د رقیب سره تا زما د کسته په اغیارو کرم کړی دی او زوم بلا وخت ستا په کوڅو کې ګرځېدلی یم ما هم څه بلا موده طواف ته حرم کړی دی او مخ ته شمه مرګ ته خو په شا به درنه نه شمه دا خو ما قسم دی چې ډېر مخکې قسم کړی دی مخ ته شمه مرګ ته خو په شا به درنه نه شمه دا خو ما قسم دی چې ډېر مخکې قسم کړی دی خوی د فرښتو لري صورت د خاپیرو په شان کړه وړی د حورو قدرت نور مجسم کړی دی دا کتابي مخرب او دا معجزاتي سترګې حد دی د کمال د خپل تخلیق په قلم کړی دی ژوند به څه پوره کړي ستا مین په دې نیمګړي ځان زړه دې ترېنه وړی په ګوګل دې کنډم کړی دی ستا د دې درنې خاموشۍ راز زه ډېر ښه پېژنم هسې غلی نه یې زما زړه دې عزم کړی دی او تا خو وي چې مینه مو په تلو راتلو زیاتېږي لا تګ راتګ دې ولې د اشتیاق سره کم کړی دی او ورځ مې بې د تا نه وي د شپې په شان تېر کړم اختر خو د روژې په شان بل مې ډېر بې شانه حسن ولید نن شان لږ راوړلو د هغې په شان ډېرې ښکلې پاکې جذبې شته دی خو نشته دی د مینې د جذبې په شان پروت چې په کوم زړه کې وي خمار د عشق حسن به پرې لګي د نشې په شان او مخ ته محبوبې که چاته هر څه وي ما ته مبارک وي د کعبې په شان مونځ اشتیاق په هغه جانماز کوي وی چې د جانان د لوپټې په شان مخ ته محبوبې که چاته هر څه وي ما ته مبارک وي د کعبې په شان مونځ اشتیاق په هغه جانماز کوي وی چې د جانان د